أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وَأَوْفُ الْكَيْلَا پُرَوَرْ كَوَيْ پَيْمَانَا اِذَا كِلْتُمْ كَرَجِتَاسُ پَيْمَانَا كَوَيْ وَزِنُوْ أَوْ وَزَنْ كَوَيْ بِالْقِسْتَاسِ الْمُسْتَقِيمِ پَنِيغَ تَلَ بَانْدِي پَنِيغَ تَرَازُ بَانْدِي پَنِيغَ نِزَان بَانْدِي ذَلِكَ خَيْرٌ دَا بَيْتَرْ دِي وَأَحْسَنُ تَعْوِيلَ الْعَبَيْتَرِ پَيْسِيَتْ دَرِتَرْ کَلَ خُسَرِ دَا ہوئے چَكَ سُوک مِن چِیٹ کل نو فوری فائدہ برا ترا ہو رسی اللہ تعالیٰ ہوئے تر فوری فائدہ فکر مکوا دا اللہ حکم فالو کوا ریٹن برت ملاوی جی سون ار لیٹر ذَلِكَ خَيْرٌ دَا بِتَرْ دِوَا سَنُو اور دیر شایست دے تابیلن فحیثیت دریتن وَلَا تَقْفُ أَمَّ قَفَ يَقْفُ سَشَي پَسِ لَگِ دَل تو فالو ایٹ صحیح قَفَ يَقْفُ چھ سکتا فالو کئی صحیح دلتا اللہ تعالیٰ فرمائی چھ کمشے ستا فیلڈ نہیں کمشے ستا فیلڈ نہیں ستا ورطا ہس اپروچ منشتے بیستے منشتہ اغیسیز بحث پسی ملا دا اغیسیز بحث پسی ملا گا لیف ایٹ تو دی ایکسپرٹیز آف دی فیلڈ کنسنٹ دا دو عذاب دے اکو دوسن دن پاوالا دن پاوالا تو مسلمان پا دی عذاب کی اختر مور دن 90% سو اٹو ڈاکران بھی صحیح خطر بردوی دا مسکر اخولی خطر بے اخلم کسر آلہ اوشن بیاتی سو کو بیائی نکی وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اَپَسِي مَلَگَا دَعَاشِ لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ چِنِشْتَ سَاغِبَانِ عِلْم یعنی اغسطا فیل مرے اغسطا فیل مرے ولی دیکھو گورا اللہ تعالیٰ ویچ اغیر پسی لگی سترگی بے استعمالی غوث بے استعمالی قلب و دماغ بے استعمالی دا دری وڑا زمان امانت دا انٹرسٹیڈ پراپرٹی دا اور تزمہ ٹرسٹی ہے اور ٹرسٹی چھے انٹرسٹیڈ پراپرٹی پا غلط ذائع کے استعمالی certainly he would be questioned for that misuse he will face the consequences نو دی وجہ اللہ تعالیٰ اور پسیس ہوگی it is followed by اِلَّا سَمْغَا تَاكِفَرَ وَجُنَا وَالْبَسَرَ اَوْسْتَرَگِ وَالْفُعَادَ اَوْزْرُ كُلُّ لَائِكَ تُول دَا سِدُنَكَانَ غَنْهُ مَسْئُولَاتَ دَي مُتَالِق بَسْوَال كُولَشِ اللہ تعالیٰ فرمائی دو بتا پوس کو مرنا چی دا رکم دے مشوز کری صحیح شو او دا ابیوز دا پارا فوار دے پانشمنٹ وینو وَلَا تَقْفُ بِيَا وَلَا تَقْفُ أَبْسِيمَ لَگَا مَا بَعَاشِ لَيْسَ لَكَ بِعِلْمُ الْجِنِشْتَسْتَا غِبَانِ عِلَم فیل دینے دے اِلَّا سَوْغَا تَاكِ سَرَغَجْ وَالْبَصَرَ أَسْتَرَجِ وَالْفُعَادَ عُزْلُ كُلُّ لَائِكَ تُول دَا سِدُنَا كَانَ غَنُ مَسْئُولَاتَ دَي مُتَالِق بَسْوَال He will be questioning you on the day of judgment about it to use, abuse, and misuse. Zod? No. Fawd, the shame markas to it. Fawd, nadal, hayat markas to it. وَلَا تَنْشِفِ الْأَرْضِ مَرَخَا وَلَا تَنْشِفِ الْأَرْضِ مَرَخَا وَلَا تَنْشِ أَمَگَرْزَا فِي الْأَرْضِ پَزْمَاكِ مَرَحًا نو یو دے فرح یو دے مرح عربی کی دولو لفظ دی یو فرح یو مرح فرح تکبر دے پا جبا او مرح تکبر دے پا آزاو پا جبا پا جبا چی سڑے بریکنگ گئی دیتا وہی فرح اچھا پا آزاو گردی دات لکھ فرعون دیتا مرح ہوئی وَلَا تَنْشِئَ مَگَرْضَ
في الارض ازما کے مرحن متکبرہ متکبرہ پا حرکتنو متکبرہ پا حرکتنو صحیح دمون شیخ سے بوئے دل دا شیخ بن کر بس چی سخلاص شو دا دا پختو کم الفاظ دی بظاہر کم بدن فکاری دا معنویت پا اعتبار بانے یعنی پا یو گھنٹا تخیر بانے تا آغا مفہوم نکشو واضح کو لے چاکہ پا دا یو لفظ بانے جو واضح ہاں کتاب بزگرانی ہاں او آغای سر ضرب الامثال صحیح شو ولا تمشی فی الارض مرحا ولا تمشي مگر ذا پزما کے مرحا متکبر پارکاتو ان نو زکا متکبر سڑے دو کارا گئی یو قدم دا سے دوام سڑکی دی برس سڑا صحیح او دوین سٹی دا سے نہیں ہوئی سٹی دا سے نہیں ہوئی اللہ تعالیٰ فرمائی دی دوارا کستا خپل تکلیف دے بولی انکا تاکک فرطو لن تخرق الارض تنشش لول ازمکا چلو ڈو پر زیر زور بانے دا قدم را خلاص کا ازمکا شلولے شی زان لبا خپل اخپا وارے خپل اخپا کی برس فیلنگ راش انکا لن تخرق الارض تاکک فرطو لن تخرق الارض تنشش لول ازمکا ولن تبلغ الجبال انشر سیدے غروت تولن دل والوالے پا اعتبار اللہ تعالیٰ ویدی کو گورا یو خدا دا چھ خوبر اخلاسے نخپل خوبر اس فرن شروع او دویم سٹ بلدن سٹ بلدن سٹ ریوڑی بیارت نکارن لگولی صحیح کدا سٹ رو دیر میش کی ہاں دا قندار دا غروم رو لڑے دیش دا کابل دا غروم رو لڑے دیش نوچی نشی دوڑے دی بیا جزی خبر دن سٹ بیارا کیل کنا یعنی کدا ای لڑو دیش او دمرا لڑے دی سی دا غرم پا آخوا دی پی کتے شوی this it has some meaning and if you cannot do that why you are putting yourself in trouble don't do that دا هغه عرب مقوله ده انك لن تخرق الارض تاكسرت لن تخرق الارض نشش لو لزمك ولن تبلغ الجبال انشر سيد غروت طولا دلوڑوال پہ تسک دیر امیخ کی نصور بدن شئ صحیح شوا دا 5-7 نبا صرف 5-7.5 شئ nothing more than that کنا بس کی دے 12,000 فیٹ تک ورسی کل ذالک دا ٹول کارونا کان سیئہ د دی بدی عند ربک پنیز در اجدا مکروان بد گنرے شوید دا بد کارونا دی نو دا خدای پنیز بانیو بد دی ذالک مما اوحا الیک سلام علیکم ولا تمشي في الارض مرحا مگر زبزما کے مرحا تکبر سر انك يقينا لن تخرق الارض تنشش لول ازمكا ولن تبلغ الجبال انشر سيدي غروتا تو لند الوڑوال پہیس کل ذالکا تول دا کارونا کان سی اہود دے بدی عند ربکا پنیز دربستا مکروان بدگر لشویدہ ذالک مما اوحا الیک دا آغا شیدے چی اللہ وحی کریتا تا ربکا ربستا من الحکمت ادا دا حکمت خبری دی درسلی دا حکمت خبری دی یعنی چی سمرا عاجزی در کی احسان وی انسانان سرا دا اللہ مخلوق سرا اطاعت وی دا خداون اللہ تعالی وی دا تول دا عقل مندائی خبری دی ادروائز تول دا حماقت خبری دی ذالک دا مما آشید اوحا الیک چی وحی کریتا تا ربکا ربتا من الحکمہ دا حکمت دے دا وزدم دے دا وشیاری دا ولا تجعل مع اللہ امگر زوال لا تعالی سرا الہا آخرا معبود بل فتلقا گنی اب قرزولش جانم کے ملوما ملامت اکرش دے بلینڈ you will be blamed by yourself by others as well ذکر پہ جہنم کی دا ٹول جہنم یانو ہوئے ابل تم علامہ تو خدا نے دیکھو گا ستم خدا والے آپ اور تیتی گنینے والے سے دیکھو دمانم زیاد والے صحیح نو دیتا ہوئی ملوم فا
فتلقا کنیو بغرزولش جانم کے ملوما ملامت شوے مدخورا غرزولش شوے مدخورا غرزولش شوے nobody will inquire about you nobody will ask about you ignored افا اصفاکم ربکم بالبنین اس مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ تا منصوب کول فرشتے پا حیثیت دلونو چی دا طول فرشتے دا خدای لون علی او زان دا دے مختلف قبائلو یو لرم نبرداش کولا زندہ در گور کولا دے صدی کولا زندہ بے در گور کولا اللہ تعالیٰ فرمائے جی بخبر دا خدای تاثر کڑی زانون دا پارا او زان لتشی لونو پیدا کری جی افا اصفاکم آیا ورکلی تاسو اللہ تعالی رب ستاسو بالبنینا دا زامن دا پارا تا زان لے یو دوز نبرداش ہوئی واتخذا او نیولی دے زان دا پارا من الملائکت فرشتے اناسن لنا اناسن تا اناس لغوی مانا دا فیمے فیمے صحیح مدل تا مانا دا لنو انکم لتقولون تاکی سرطاسو یقینا وائی قولا غزیما تا دیر اللہ خبر دا یعنی دیر گندہ خبر دیر اللہ مانا تا دیر اللہ جرم دے اللہ تعالیٰ تا منصوب کول داغ مخلوق فرشتے پا حیثیت دنو اللہ تعالیٰ تا منصوب کول تا دیر اللہ ظلم خبر دا صحیح سورہ النجم آیت نمبر 20 ان الذين تاكفراكسان لا يؤمنون بالآخرة چی ما نسات آخرت مانے لئے سمون الملائکتا دئی نامے کے لئے فرشتو بانے تسمیت الانسا نامے دو زنانو حالانکہ فرشتہ دا نمیل دا نفی میل there's a different type of people there's a different type of creation a gender melody وما لهم بے من علم انشتر دویل پتے بانے اس علم او اس دلیل یتبعونا دین فالو کئی اللہ زوننا مگر دیر اون گیس در دیر پل اون گیس تے امیجینیشن در دیر پل اون تخیل زن پر مانا دا تخیل وَإِنَّ زوننا اتا کفرا تخیل لا یغنی دانشی دفکولے من الحق در ریالتی او دفشنا شیئن حس شیئ پا تخیلاتو باندے ریالتی خوند رجک کی گی انہ چینج کی گی because facts are sacred facts are sacred حقائق مقدس ہوئی حقائق سوئی مقدس ہوئی عرب عربی کی وئی حقائق الاشیاء ثابتتن realities of facts دا established the things دی دا پا تخیلاتو بانے نہ چینج کی گی سورہ زخرف اگر ملائک نہیں اگر نئے مخلوق تھے حور علمان دا لائک بالمخلوق تھے خالص جنت سرے تعلق آیت نمبر 19 زخرف انزو اشتاو پارا کرے پیدا مکم آیت نمبر 19 وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ اَدَئِ گَنَلِ دِي خِيَالِ كَرِ فَرِسْتُوبَانِ الَّذِينَ فَرِسْتِهُمْ عِبَادُ الرَّحْمَانِ چیغا خادمان در رحمان دی سوشے دی خادمان در رحمان دی اگر یہ سگن لی اناسن شزی دلتا اناسن پخبلا مانا دی اگر زکر چی یو بندتا یو شزی تلور وائی رو بے خوبے شزا ثابتے نمبر بے سکے شزا بے ثابت کشزا ثابت تلسی نور بورتا سنگوائے نمبر بے خوبے جینڈر ثابت ہے نو اللہ تعالیٰ ہوئی چھ دی دا خیال کریں دا فرشتے ٹولے دا جینڈر پہ اعتبار بانے فی میل دی شزی دی اس دا چاہ دا پتے اللہ تعالیٰ ما تخویم دا پتنیش دی جینڈر دا خود ہوئے
صحیح بد بچی متعلق لمبے مور تو پتہ نہ لگی مڈ وائف تو پتہ لگی چلا پتہ لگی مڈ دائی تا تو ہم دائی وائی بس ما زکر اللہ فرمائے سے معلوم ہے شاید تاسو بل سوائے ہم اور تم دائی وائی صحیح دائی تا تو لمبے پتہ لگی اگر مور تو مبارک شزوی ہے صحیح شو یا مبارک شا لور دا نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی اشہدو خلقاں آیتیں حاضر شیو پیدائش دا ہوئی تا یعنی دائی دائی توک کرے دا گئی نوزدہ خود در ہو جن نا کفار سو خود در ہو جن نا کو دائی ویچی آو منگا اول تا دائی پیدا کی دی اور منگا لنبے اوڑی دا شدی دی تی اس منگا پٹو لنشی نا اللہ تعالیٰ والا ٹریک ورکتا چکہ دا خبر موکرا ستکتب شہادتوں دا دائی دا سٹیٹمنٹ شہادت کو مانا دا سٹیٹمنٹ ستکتب شہادتوں دا دائی دا سٹیٹمنٹ we will put it on record صحیح دا ہوا خبر نا چا ہوا کی تحلیل شوا دا منگو پر ریکرڈ بانے کی دو وہم یسالون ادھا قیمت پر دے گئے سب تپوس کم چا دا سٹیٹمنٹ دا پروک گئی ستکتب شہادتوں یقیناً بلے کہش دا سٹیٹمنٹ دوئی ویسالون آتین با تپوس کولش دا قیامت پر رزبانے چا دا سٹیٹمنٹ اس سکے پروک گئی چا دا شزیوے نو آپس پل سبق تا واپس پل سبق تھا افاس واکم ربکم بالبنین آیا تاسو چوس کریے اللہ تعالیٰ سے لکھ کرے وے بالبنین دا زامن دا پارا واتخذا او نولی دے من الملائکت فرشتے اناسن لنا انکم لتقولون یقیناً تاسو آئے قولا عظیما دیر لویا خبرہ دا نکارت پہ اعتبار دا بدہ ہے دا گندگا ہے پہ اعتبار دا دیر لویا سپکا خبرہ دا صحیح وَلَقَدْ صَرَّفْنَا عَتَاكِ اَكْثَرَ مُنگا بیان کرے دے فی آذا القرآن پدے قرآن کے مُنگا بیان کرے دے پی تفصیل تصریف مانا تفصیل منگا تفصیلا بیان کرے پتے قرآن کے لے ازب کرو دے دپارا چھ دئی نصیحت والی موس پزائے دے چھ دئی نصیحت والی چھ قرآن سمرا زیاد ورطا بیانے دئی دمرا تیش تک گئی وما یزیدون خون زیاد کئی دوئی لتا قرآن اللہ نفورا مگر دے تیش دے پہ اعتبار تاس تیش ہوئے وما یزیدون انہی کریس کئی دوئی لتا اللہ نفورا مگر دو تیشت پہ اعتبار قل باران کے در لطافت تبحش خلاف نیس صرف لخانہ باران کے در لطافت تبحش خلاف نیس در باغ لال روید در شور بوم خس اللہ تعالیٰ وی دقا قرآن دے چھ مسلمان تے ہو رہے دقا ایمان ان کی بکی جی چھ کافر تے ہو رہے دقا کفر ان کی بکی جی صحیح ہے قل تورتو آیا لو کان مغہو کچری وے اللہ تعالیٰ ترا آلیت معبودان و شرکا کما یقولون لکا چدوئی وے نو اس کے دا خدای شرکان وے نو خدای کم زیدے پہرش دے کم زیدے پہرش دے نو دا بل شرک بے فضمہ کر دے دبام وے شزم ارک تلم اگر دا خوی پارٹنر ہے زم چر تلم ارک تلم دبام ملتا پا ناکی ہو سے گئے سور محل سرائے کی گلخانہ کی قصر گلخانہ کی پوزی ما قصر گلخانہ کی شپی کری لی قل لو کانم ہو ما تو پا گیس تن سنوی شیخ مخ کاری ہو بس خیشتا بلدن دیا بس یا ما اثر نکو نا تو ما بانے چاہ بلدن بلدن اثر نکو ما تو نکو زب زمان دا پارا یو شایستا بلدن یو عام سمپل بلدن بہت آر ون اینڈ سیم قل لو کان مغو آلیت تورتو آیا کچری وی اللہ تعالیٰ فرا آلیت معبودان نور کما یقورونا لک دوئی وی اذن لبتغون یقینن دوئی بلک ولیوا الاز الغرش طرف دا غرش دا مالک تا صدیلن یو لار دا رسیدو چولی اگر با عرش کیوں سیگی مونگی شریکانی مونگی دلتو سیگو پارٹنر دیکھو پا کم پارٹنرشپ بائن رضا کیی لیکو ایکوالیٹی غاڑی صحیح اللہ تعالیٰ فرمائی کہ شریکان وے دی برابر تغزر تدا سر پس مکا پراتو صحیح رکھا
سبحانه پاکی دا اللہ تعالی لا و تعالی الورد اللہ غم یقولون دا آغا خشینا دا آغا خبرنا آغا تصوراتنا یقولون چی دویے وی علوان کبیرا پا دیر لوئی والبان دیر لوڑ دے دو دی خبر دو خدای ذات سر تعلق نشتا تصبح له السماوات السبع تسبیح وی یعنی تسلیم کی گی تسبیح وی مانا یعنی تسلیمی گی تسلیمی گی سرنڈر کے گی اللہ تعالیٰ تا السماوات السبع وعلا آسمانونا مدد دے وجہ خوئی نظام او سسٹم دائے کانسٹنٹ او فلوئنٹ روان دے سکے دے سرنڈر سوئی دے اللہ تعالیٰ تا دے وجہ ڈسٹربنس پکی درہ جی کہ دے سرنڈر کے دلنا او پو خواب قیامت راغلیا صحیح تسبح له السماوات السبع یعنی مانا دا چی دا طول اسمانونا اور طول کائنات نیچرل لاز فالو کئی سکے نیچرل لاز فطری قوانین فالو گئی کہ فطری قوانین فالو کو لے کم زیبری خود یو قیامت پر آشی صحیح اس کا نور اس پوزمائے پل فطری قوانین پر خود نصب ایولو ٹکر بوشی ادھر تا قیامت ہوئی تسبح له السماوات السبع تسبیح وی دی اللہ تعالی لپارا وواڑا آسمانونا والارض ازمکا ومل آسو فیه اللہ چپ دی اسمانو ازمکا کی دی و ام من شین و نشتر حصے اللہ یسبیح مگر تسبیح وی بحمد سرد حمد دا اللہ نا ولیکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تاسو نپوئے گئے پا تسبیح دا دوئے باندے اللہ تعالیٰ تجھے گی چرا دے پلر تسبیح سنگ رہے دے دے برڈ تسبیح سنگ رہے دے دے اینیمل تسبیح سنگ رہے دے دے انسیکٹ تسبیح سنگ رہے دے دے فلوئنگ ریور او کینال تسبیح سنگ رہے دے دے اوشن تسبیح سنگ رہے دے دے سٹار دو دے سیارگانو تسبیح سنگ رہے اللہ تعالیٰ بھی تاسا نکوئی یزا پوئے گا تولر سے تسبیح ہوئے اللہ تعالیٰ ام من شئے نشتد شی لا یسبح بحمد مگر تسبیح و سرد حمد دا اللہ تعالی نا تسبیح مانا کو یا دادا لکه سن چیز من ذهن کی راضی یار تسبیح مانا دا سرنڈر کول چې دی ته الله تعالی کوم فطری ذمہ داری ور کړی دی فطری ذمہ داری ته کوي کوم فطری ذمہ داری ور کړی لکه ول دې ډبر ہوتے فطری ذمہ داری ور کړی دا چې قندار کی کله سے فلا خان تاسو باندې کور جوړی او سټ مو کې دیوال کې مو کې نه نو تاسو باندې خانه تختی ښه نو دیو جنا دیوال نو ټینګ ولاړی صحیح دا راوی تسبیح دی ولیکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تاسو نه پوهیږئ په تسبیح د دوی انه تاکی سره الله تعالی کان حلیما دا د ډیر بردبار غفورا ابخون کې دی کنی تاسو لوي په خوا بیړه غږ کړی وا خو الله تعالی بردبار ډیر دی دا هر څه برداشت کوي نور چا کې دوه برداشت نشته کښته پکې صحیح چاته برداشت وای جیا د چت کا اولا یو خپل قوم لی کنی ولي نو دا زمونږ اجنه سه مشورو په خپل قوم باندې جیا د نو چت کا بلوچستان کې ها بلوچستان کې چې پر اکر وشته د قرضه جیا د نو ډړام سره ویل بلوچستان نو له قیامت تل نن نن و ان من شین الا یسبح بحمد ولکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تاسو نه پوهیږئ په تسبیح دوی انه کان حلیما غفورا تاکی سردا اللہ تعالی ډیر بردبار دے غفورا ابخون کے دے و اذا قرات القران اکل چتل والے قرانو پہ غمبرا جعلنا بینک نو مونږ ګرځولی میستا کې اچولی موي ژوند کړې نو میستا کې و بین الذین اپا میزدہ کسانو کے لا یؤمنون بالآخرہ چرے ایمان نساتی آخرت بانے حجابا مستورا یو کرٹن او دا سے کرٹن مستورا چی اغد نظرون نپٹ دے انویزیبل پردمونگا میز کے زنندر کری نو دوی نتا وینی نستا اوری چی کم لیدل او کم اوری دل مقصود دی دی اغد نوینی او نی اوری وجعلنا بینہم وجعلنا امونگا چولی دے علا قلوبے امونگا چولی دے علا قلوبے پزنو دو دوی بانے اکنتن پردے اکنتن پردے این یفتہو ہو پردے دے خبرے چڑے پوش یغیبانے نونک بڑی گی
د پوی لار کې ورته پردې جوړې سترګو باندې وفي اذان اطغجن دوی کې وقرن درندواله وګونو دوی کې څه وقرن درندواله ان وګونو باندې درنه کړې دي دښت اوريونه وإذا ذكرت ربك في القرآن أداتهم كمشركان يديروا خدايا نقائل نجي قالت القرآن كدي يو خدايا ذكروا كي اندي بانا خبر بدلقي سي دو دير فناتك دي سي دير بلچا فكي اسنا ماني دير فكي بلچا اسنا ماني يطور سر خدايا دي وإذا ذكرت ربك أقلت تياد كي فروردگار فالقرآن كي كيوادي واللون دو اغرضي على أدعائي فشاقان اخبرو نفورا دتخت فاعتبار بانده دي وطخي بلده كي الله تعالى فرمي اشم عزت قلوبهم دي جمعت تانا نفرد سلوكي صحيح شكرا تدي يو خدا دي يوالي ذكر كي نرزي جمعت تانا نفرد سلوكي نحن عالم بما يستمعون مونگا خبریو بما پا آن خبر آیستمعون بیج دی غیت وجنسی از یستمعون ایلیکا چی دی کل وجنسی تاتا پیغمبر تا اللہ تعالیٰ فرمائی ہاں کلا کلا تو فیل کے چی دیکھو دیکھتا وجو سر دماغ خبر آوری اللہ تعالیٰ وہ حس نے کا ارادہ نیستا انٹنسن ہے بونفائیڈ نہ دے انٹنسن ہے بونفائیڈ دے وان تو پک سمتنگ دیر فرام ان تو ٹویسٹ اٹ داور انسان کے خبروں کا دے ملاسب دے ملاسب من سنگ خبر اوکر تست کئیے نحنو آلمو من خبویو بما یستمعونا پا خبر یستمعونا بیت دو اغیت غجنی سی اولیے از یستمعونا چکر دو غجنی سی تاتا ایلے کتاتا و از هم نجوا اکل چ دو پخپل سیکرٹ گیدرین کی مخفی جلاس سشے مخفی مجلس و از هم نجوا دو شئی ندی یو ندوا یو نجوا نو ندوا وی على إعلانية إجلاس سوشي دلو يجرگي إجلاس سوي أو بأخبار كم راشي ميديا كم راشي أخو مشتهر شي أو نجوا دا خفية إجلاس دي نسو كيلي كانسپيريسي إجلاس كي نو غدي كلير كي نا غدي كلير كي نا أخو مخفيصة دي وعيد هم نجوا أكلت دوئي پا خفية إجلاس كي از يقول الظالمون چكرا دا ظالمان وي پا الخفية إجلاس كي سوئي دو خفية إجلاس إجندة دائي برنامه دی چین تتبعونا تاسو نفالو کوئی الا رجلا مگر یو داس سره مسحورا چی اغبانه سحر شوه دی الا مسحورا چی اغبانه سحر شوه دی نو مسحور با دی مجنون تاوی دا نا چی دی من سحر نو دی دی نات مین سحر مسحور مین مجنون تاسو نفالو کوئی مگر یو کریزی سره انسین دی دی لیوانه دی جیسا لیوانه سره یا سبحان اللہ د دومره لوی شخصیت متعلق دا بکواس صحیح الله تعالی وایي چې زه ډېر بردبار یم زه ډېر بخشش کوونکی یم بیا هم تاسو ته ګورم صحیح او کمال خو د پیغمبر علیه الصلوات والسلام وو چې هغه وخت دا خبرې اورېدې دی بیا کار خپل کوه څه کوه خپل کار کوه او کنوې کوئ دا عجیب سړی وو دا یو شخصیت چې الله تعالی پیدا کړه وَإِذْ هُمْ نَجْوَا أَشْكَ لَوْ دُوِ نَجْوَا فَسِيكْرِتْ مِيْتَنْ كِي خُفْيَ إِجْلَاسْ كِي إِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ أَشْكَ لَوِي ظَالِمَانُ إِنْ تَتَّبِعُونَ تَعْصُنَ فَالُوْ كَوَي إِلَّا رَجُلًا مَگَرْ يَوْ سَرِي مَسْحُورًا چِ مَجْنُنُوْ پَاگَلْ دِي انظر اگورا كيف ضربو لك الامثال دي سنگ بيانه تعالى پارا مختلف صفتنا سنگ الفاظ دل گولی کلوی مسخور دے کلوی مجنون دے عجیب الفاظ تارا پارا منتخب گئی فضلو خو گمرا شوی دے فلا یستطیعون سبیلا دی استطاعت نر دے دا حق دلار مندو وقالو ادوی وی انکار دا باس بعد الموت وقالو ادوی وی ایزا کننا عزاما آیا کرچ شمونگا اڈوکی ورفاتا ارزا ریزا اڈوکی رفات مانا سمیشت سمیشت اِنَّا لَمَبْغُوسُونَ آیا مُن بَبْيَاجْ وَنْدِ كُوِشُ خَلْقًا جَدِيدًا پَيَوْ نَوِي جُوَنْ اَوْ نَوِي پَيْدَائِشْ نو دی بلا سوئے اچھا چھتا نو ریزر بیا بچ وندی کی بس امکان نشتا زکا چھ خاوری شی نو خاوری ہو بیا سنگا ہاں بیا برا جوندی کی بیا انسان جوڑی اللہ تعالی دا خاوری شی خاور خو بیا مولکی نی پاسانا خاور سره
سشي بعض بعد الموت لا بس هو الصوت المقبول سشي سبب رجل تيجي مميق فرصة يوقف يود أو يوقف المسؤول بس كتو كان مطلع يوقف المسؤول داخل متات صو باري ولا ده بترول تينيجر لي أهل الجنة الجرد المرد پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے جنان سے رپورٹ کی نتی ٹینیجر بھی ایون دگیر وشتان بھی نہیں تو بنتی سر بڑے ہو پرشتان ڈگ او کنا زے کال تم گنجے بیا بدل ما خیال قران کر میں پخت وقالوا اذا كنا ابوي ايذاكنا اياتشمونغا عظاما حدكي ورفاتا ريزا ريزا ائنا لمبعوثونا ايا من بجوان لكول شو خلقا جديدا پنوی پیدائش و نوی خلق نو اللہ تعالیٰ فرمائے ہاں خور شی بھی نو تاس وائی چھ خور بیا انسان کی دے نشی نا سی تو عقل متوجہ کی خور اقو یو صافتا و نرم شے دے مولڈ کی گی دیر آسانا سکی جی مولڈ کی گی دیر آسانا اللہ تعالیٰ فرمائی کہ تاسو ایون سٹون جڑ سی یا آئرن جڑ سی یا مجھوندی کی گئے کہ غصان شئی قل کونو تورتا وایا کہ شیطان سو ٹرانسفارم شئی حجارتا تی گوتا تی گوائی تاسو دبری او حدیدا یا آہنتا اپس پنا او خلقا مما یک بر او خلقا یا یو بلنو قی مخلوق تا مما يكبر في صدوركم دعاء قبلي چی اغا دیر سخت گنده شی پس زنون استازو کی یعنی دا آهن نم زیاد سخت سشی دا آهن نم دا اس پن نم زیاد سخت کاغیت نم ترانسفارم شی نو بیا بون جندی کی گئی اس در پوری خبر پیغمبر اسلام اکلا نو بس دیور تصبر نکو فسیقولونا پس زرد دوی بوئی من یعیدنا سوگ با منگا جوان لکی ای بتا تو اچھا مکمونگا دبری شو او آہن شو جندی کیو آو سوگ با من جندی کئی من یعیدنا سوگ با زمونگا اعادہ کئی جندتا قل تورتا اوایا اللذی آغا اللہ فترکم چے پیدا کری تاسو اول مرت ان پلوم بکرت بانے سوگ با من جندی کئی آغا اللہ با من جندی کئی چے تاسو پیدا کری پلوم بکرت نو دے قو گورا فَسَيُنْغِذُونَ إِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ اس دنغز دری دنغز دنغز الراس در سرخ وزولو دری طریقی دی در سرخ وزولو دری طریقی دی یو طریقہ دا فمانا دا انکار تاسو بجوندی کئی آغا اللہ چی چا پیدا کری پڑن بیزر اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تاکہ فَسَيُنْغِذُونَ إِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ impossible یہ بسر دا نفی پانداز ہوا ہے دا سچے دے دا سائن لینگ میں دے دا سائن لینگ صحیح دویم دا تمسخور پانداز دویم دا پانداز دا تمسخور صحیح او دریم دا سوال پانداز اللہ وجل کلا سوال پانداز نظر ترا سوال انداز مراد دے ذکر ور پسیر استو فالو ایک جملہ دا فَسَيُنْغِذُونَا تَيْبَ خُزَوِتَا تَارُؤُسَمْ رَقْسَرُنَا قَلْ وَيَقُولُونَا عَدِيبَ وَي مَتْعَاهُ کل بیدا نظر قوة سوالی انداز دے کل بیدا صحیح قل تورتو آیا غصا ان یکون قریبا یقینی خبر دا چدا بوی دیر نیز دے لئن کل آتن قریب ان ذکر ہر شے چی یقینی تو را روان دے نوکہ میں اس کی بیلین ایر زن دی خرازی بانا ہے نو قریب دے نا رات من کرے یوم یدعوکم پا غور زبانے چلا تالا بتا تلا آواز در کی یعنی اسرافیل اللہ با آواز در کی نو اللہ پخپل آواز میں کئی سوک بکی اسرافیل بکی او حدیث کی راجی ابن عباس فرمائی رضی اللہ تعالی عنہما چی اسرافیل با او اخپل ٹرمپٹ کی ہوئی سو چی ایوہ العظام النخرا اور ازشو اڈکو ولجساد البالیا اور ازشو جسو تا جسو ہے بدن تا ولوصال المتفرقا اجداشو جائنس جوڑنو
جوڑوئی تاسو اجدا شی اډکو ولا وصال متفرقه واللحوم متمزقه اره زره دشو غوشو ضرور شي زړو هډکو ها ولا اجساد الباليه ريزه شو او زړو شو جسو ولا وصال المتفرقه او جدا شو جاينتس او بندونو واللحوم المتمزقه شلدلو غوشو هلمو راضي الى غرز الرحمن في شيد الله هيرنگ دي تشهد هيرنگ دي نو بس آج دا بلوگ کی اد آواز پر کرازی فضل آواز اثر دائے طور پر روزی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکا سنگا چی مشروم دزمکی روزی و بلک کئی مشروم دا سنا چی لکا دے دغا پشان دے تیخ پشان گینے پا دم دم روزی نو مشروم چی نو بے روزی توپ کئی دے جم کئی کتلے مو زردہ اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا مڑی بوم دزمکی نا حدیث کے حضرت پیغمبر علیہ السلام فرمائی کانہم کممتن کانہم کممتن کمموی مشروم تا چی دوی بدا سے جم کی لیکن مشروم سے را جم کی صحیح یعنی ٹول آل ایٹ ونس ٹول آل ایٹ ونس دیو جب قرآن کریم بلدہ فرمائی ہاں فَإِذَا هُمْ بِالصَّاهِرَةِ فَإِنَّمَا هِيَ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ اللہ تعالی بردائے وہ سنگل بلو رضی سرافیر فَإِذَا هُمْ بِالصَّاهِرَةِ اور تو خلق با آلہ فطر پس پہ میدان کے والا لی قلعہ بولا لی یوم یدعوکم فاورسی اللہ تعالی بمرابلی کال بدل کی فتستجیبون آتا صبر اسپانس کوئے جواب بور کوئے پازیٹیو سکنو نشی ویلے سکنو نشی ویلے نسوک نو کوریشی نا نظر نپاسے نظر دخی سات لار بم پاسی لار بم پاسی دلے تو بم پاسی فتستجیبونا تاسو بے جابت گوئے بحمد پا حکم دا اللہ تعالی حمد مانا حکم وتظنونا تاسو بدا خیال گوئے الا بستم کہ تاسو وقت نئے تیر کرے دنیا کے الا قلیلا مگر دیر لگ الا قلیلا مگر دیر لگ because you will lose your memory you will lose your mind because of haiba the yare the waje the haibat the waje the dahshat the waje you will lose your memory wa qul li ibadi wa sallallahu taala peghambar alaihi salatu wassalam to waj dastah khalis le wan usar bande aw dali wani dai koshish kai ki ta irritate ki usta malgiri irritate ki jaka dai fitna paida kon wali baze khalak agai pada se ahwalo ke mauke na faida khli sushi چھے خلق کی ریڈیٹ کی چھے وہ فتنہ پیدا چھے اور بھی اطول ویلی کی پروپیگنڈا شروع کی صحیح نا اللہ تعالیٰ وہی پیغمبر علیہ السلام تھا چلی اخبر و مرگر ہوتا ہوا ہے وَقُلْ لِعِبَادِ اُوَيَ زَمَا بَنْدَگَانُ تَا وَقُلْ لِعِبَادِ اُوَيَ زَمَا بَنْدَگَانُ تَا يَقُولُ چھے دی خبر کئی اللہ تیا خبر یا سنو چھے غدیر بیتر دا خبر علی کئی نڈیر چھے سورت شایستہ کولشی دمر شایستہ خبر علی کئی صحیح سکتے التا غالا لیا اگر کس کی انتوال آدمی کہ لوگوں نے خبر سختی اکرا بس ایپا طول عربیہ کے بدماشان دی غندگان دی نحشتگردان دی میں نے دا سے خبر اکرا میں نے دا اللہ تعالیٰ پہ عمبر اسلام تو ایچی مرگر تا روایا چھ دی خبر اکرے دی اندر میں ہوگی چھ غیتا سلو پول ملاو نشی سلو پول ورطا ملاو نشی دکہ سوکستا اینی نی آخو لو پول گوری جاتا وَقُلْ لِعِبَادِي وَيَا بَنْدَگَانُ زَمَاتَ يَقُولُ الَّتِي چِدَي وَيْ آ خَبَرَا يَا سَنُ چَا دِيرَ بِيْتَرَ دَ دِيرَ شَيْتَ دَ وَلِي إِلَّا الشَّيْطَانَ يَقِينًا شَيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ اَغَا دَانَ غُرْغَي من گو تو دَانَ غُرْغَول سو دَانَ غُرْغَول دو گوشنی میرے کے لیے جنگ شپے ینزغ بینا و اغا پیدا کو غواری فساد و فتنہ مزد دوئے کی اللہ شیطان یقینا شیطان کانا لیل انسان اتد انسان لپارا غدو و مبینا واضح دشمن ربکم آلاؤ بکم پروردگار ستاسو خالم دے پتاسو بانے این شاکا اللہ غوالی ارحم کن اللہ برحم کی تاسو بانے و این شاکا اللہ غوالی یعذبکم اللہ تعالی بازا بر کی تاسو و ما صلی کا امیل کرے منگت غلیم دوی بانے وکیلن تو دوی بانے مسلط نہیں تو ڈسپوز اف دیر افیرز بس تا ڈیوٹی صرف کنوے دی میسیج
وربک عالم عرفتا خالم دے بمن پاچا بالے فی السماوات چی اسمانونو کے دے والارض اسما کے دے ہر یو پی جنی وَلَقَدْ فَضَّلْنَا عطا کی سرمونگا برتری ورکے دا فضیلت مورکے بعض النبیین بعضی پیغمبرانو لا غلا بعض الفبازو نورو وآتینا اورکڑمونگا داودا داود علیہ السلام تا زبورا زبور کتاب زبور کتاب فضیلت چی غصر نسیب کرو زبور قل تورت او آیا ادعو اللذین تاسو آوازو کئی آکسانو تا زغمتن چستاسو خیال دے زغمنا خیال چستاسو خیال دے من دونی پا مقابل دا اللہ کی چی دی زمونگا مشکلات حل کو دشی دی مونگتا زمونگا نیڈ را کو دشی یا چی کم مشکل مونگ بانی را روان دے اگا مشکل زمونگا ایوٹ کو دشی اگا مشکل زمونگا بچاو دشی نو اللہ ویز آواز برتو کئی چی کم مشکل ما فیصلہ کئی جسو کی تانا رہی کم زبرگی اڑی یا کم بوتی اڑی قل تورتا او آیا ادعو اللذین آوازو کا کسانو تا زغنتم چستاسو خیال دے من دونی پا مقابل دان لاکے فلا یملکونا دی اختیار نلری کشف الضوئے دلری کول تکلیف عنکم دتا سنا ولا تحویلا اند اڑول دے بلچاتا چی دے وڈ کی چی تا تر اروانی او تا دتا آوازو کو نزداؤ کل چی اغیلے ڈائریکشن بدل کر اولائک اللذین دا کسان اولائک اللذین دا کسان یدعونا چی دوی دا آوازو نور کے دا اللہ ناراو بلچاتا یبتغونا الہ رب ملوسیل دیت لٹائی پروردگار تا یو ذریعت نزدیکت ایہم اقرب چکم یود دوی نزدیر اللہ تا ویرجون رحمتا ادھئی امید لری در رحمت دا اللہ ویخافون غذابہ ادھئی یریگی دا عذاب دا اللہ ان اللہ تعالیٰ ویچی دا خدای دا رحمت امید لری ادھ خدای دا عذاب نیریگی نو بیا دا اللہ برگزیدہ بندگانو تا ولی آوازو نکی اللہ تا ولی نکی قل ان غضب ربك تاکیس سر غضب درستا کان محظورا دادے اوشے چیرت کولشی محظورا مانا دادے اوشے چیست کولشی یرت کولشی و ان من قریت انشتره سیو الظالم کلے یا تاہم یا ستے الا نحن مولکوا مگر منگا یقین الحلا کون کی داغے قبل یوم القیامت مخد قیامت دور زرا او محذبوا آیا غذاب ورکون کے دیتا غذابا شدیرا سخترین عذاب در اللہ تعالیٰ قانون دے در اللہ تعالیٰ سنت دے در اللہ تعالیٰ سنت دے کہ یو کلے یو شاد یا یو علاقہ پا حیثیت مجموعی ظالمان شی سنگو شی پا حیثیت مجموعی ظالمان شی او دا اغیب پا ظلم باندے بد گرندو والا اسو کم پاتی شی بلکہ چاہتا ظلم خنق کری غیب خاموش داستی نو اللہ تعالیٰ فرمائی بیاورتا دا صبر نکول بیاورتا دا ہاں البتا کسا کسانوی چی اغیب سٹل ورطا دا ناروا دی دا حرام دی دا ظلم کوئی نو اللہ تعالیٰ وی دا اغیب وجہ میں عذاب رکاو کری عذاب میں خود کری لاغی اوسو کسانو دو وجه چه غیلہ تروس پوری نارواو تا نارواوی کان ذالکا تاکی سرددا خبرا پا کتاب کے کتاب مانا دا خدای فیصلہ کی لکلشے فیصلہ کی مستورن لکلشے اس دی دا پیغمبر علیہ السلام نا معجزات غختل دا خپل خواہش مطابق معجزات غختل دا خپل خواہش مطابق دا مکی معظمی دا غنونا دا تلر کول نشی چی تا پیغمبری دلتا تا مویلہ باغونہ نشی پیدا کولے دلتا مویلہ ساف ڈرنکنگ واٹر کینالز اور ریورز نشی شروع کولے صحیح تا مویلہ سرو زرو کورونہ نشی جوڑا کیسر صحیح تا مویلہ دی غرنا جو بلار باوشہ نشی را پیدا کولے لکہ صالح علیہ السلام شرا پیدا کرے اللہ تعالی دا لیو نی خلق دا سائکت دی دا نصیحت شیوی دی صحیح اس اللہ تعالی فرمائی چی دا پیغمبر دا پارا لازم نہ دا چی دے با معجزی خی خلقو دا دا پیغمبر ڈیوٹی خو بنیادی طور دا چکنوے دا میسج دا دے والے بلا دیر پیغمبران دی وسر معجزہ نشتا ہو بیاون پیغمبر دا سکر یہ کام کنوے دا میسج معجزہ نا خو سانوی شیرے سکنڈری شیرے دا سانوی شیرے سکر او اللہ تعالیٰ فرمائی چکل زم معجزہ ورکوم بلا غختو بغیر دا طلب ورکوم پیغمبر دا
او کلی ورکوم چې قوم ته طلب وشي کلی ورکوم نو هر چې لوم بنه قسم دې کاغی نسو کنکارو اوکی نو زبیا برداشت کوم زبیا برداشت خدا دویم قسم چې طلب شوی دې او پیغمبر ته ورکلا او بیا خلک انکار وکړي بیا زه برداشت نه کوم نو دې وجه زه په طلب باندې معجزي ورکوم نه چې دا غي الټیمیټ ریزلټ دی تل عبادت چې دا غي الټیمیټ ریزلټ سره ډسټرکشن دا په طلب و دا په طلب و انا دې وجه ورپسې عذابونه راغله دا جنگونه چې پیغمبر اسلام ته مسلک راغله عذاب وما منغنا ان نرسل بالآيات وما منغنا ان دې منکړې مونږ لا د دې خبرې نه چې مونږ را وړې ګو بالآيات معجزې الا ان مگر صرف دې خبرې منکړې ان کذب بالاولون چې تکذیب کړو د معجزات اولو بنو امتونو نو بیا مونږ هغه هلاک کړل نو که دای له مونږ په طلب معجزه ورکړه نو زه خپل سنت او قانون بدلوم نه دا زما د اکاد امن خو نه دي صحیح موږ په پښتو کې وایو نو به چې الله تعالی وایي چې دا مکې والا دا زما د اکاد امن دي کله خالد امن دي چې دوی لپاره قانون بدل کړم قانون خو زما ون اینډ دی سیم دی وآتینا ثمود الناقة صلی اللہ تعالی یو اگزامپل ورکړو چې وګوره ثمودیانو ته مې اوښ ورکړې وه د ډبرې نه دسره د ډبرې نه پرېګننت اوښه نو چې هغه انکار وکړو اوښ یې مړ کړه نو انجام یې څه شو تباهي وآتینا ورکړو موږ ثمودیانو ته الناقة اوښه مبصرة ویزیبل یعنی دا یو داسې نه وه معنوي نه وه جسماني اوښه وه سم د عام اوښه په شان فظلموا بها دای ظلم کدی سره و ما نرسلوا ان لیکم غبل آیات معجز الا تخویفا مگر یرا ول د پاره معجز د پاره چې خلق له یرا ورکم چې دا پیغمبر دا میسج ومه نه نو چې بیا مون منی نو د تخویف نه بعد سره او چاته وای چې خبردار کدا کار نه وکنو خو بیا به ما او پیژنې صحیح نه دا غې نه بعد چې اکار وک نو اس کدی نه روان دي چې خو بیا د غیرت ای صالحی صحیح نه الله تعالی وای چې زه ول ترټ ورکم چې دا معجزه خو تاسو طلب کړه زه ورکوم خو کوم نه منله نو صلی الله تعالی غوږ په شنه دي چې زه خیر دي صحیح یو نوکر سو ملازم هغه خپل مالک ته ویل زما په تنخواه کې وی اضافه وکا سیلری کې مسو کا تخافت په تنخواه کې وی اضافه وکا کمینو صحیح هغه مالک ورته سره پاسې لیکن نه سم مزبله پتو چې دوی پاسې سره راځي یعنی که کنینو نا مکی میں بلا خبر اوکرا نو چا پیڑا بلا رسی نو ارتے کنینو اگر آپ پاسی نوی کنینو سو چی بیاو پتا کنی زارہ کرو چاہیے نا وما برسلو امونگا نہیں در بابا تو ہوئے گا وما نرسلو امونگا نلیگو بالآیات موجز الا تخویفا مگر یرول رپارا و از قلنا لکا نو تخویف دا آغا ترک دے چی دا صرف خبر نو دا چی کنین ہو دیو بتاو گزارا کہ اللہ تعالی ہوئی زبیہ بتاو گزارا نو کم زبیہ فقر کم تفا کمی و از قلنا لکا آیات آغا چوئے بھنگتا ان ربکا چې یقینا ربستا احاط بالناس احاطه کړی دا بسیج کړی دی خلق یا سراوند کړی دی خلق د علم او د قدرت په اعتبار نه ټول الله په علم کې هم دی الله د کنټرول لاندې دی و ما جعلنا الرؤيا التي او نه دی ګرځولې مونږ سین آغا د رؤيا دو معنی دي د رؤيا بلکې درې معنی دي دغه ته ولیکه یو معنی دا دریم بل معنی دا ویژن او دریا مانا ہے دا سین منظر سین مانا منظر نظارہ دلتا پر دریا مانا دے وما جغلنا انو گردول منگا سین آغا ارینا کا چی خودل موتا تا دا میراج پشپا دا میراج پشپا کم ٹوٹ سین چی متا تا خود اللہ تعالی دا مانا دے گردول الا فتنة بلکہ دا ہے ٹیسٹ او ٹرائل دے خلقو دا پارا ذکر چی خلق دا خدای پا خبر او دا پیغمبر پا خبر کم تر اعتبار کئی او پخپل عقل بان زیاد اعتبار کئی یعنی مانا دارا چی ردوی اعتماد پخپل عقل بان دے نسبتان زیاد تے پا نسبت سر خبر دا اللہ تا خبر دا پیغمبر تا حالانکہ دا ایمان تا قدر سر ہے چستا عقل بیو سوئی اللہ و پیغمبر بل سوئی نو تبا کم شئی منے چی کم اللہ و پیغمبر ویلی دی او کتخپل عقل نکرائی ٹیرین جوڑ کے نو دا چاچی عقل نکرائی ٹیرین جوڑ کے نا خرزی جوڑ شا
دین په اعتبار چې هغه خپل عقل نه کرایټیریا جوړ کړ دغه نه جوړ شو بس الټیمیټلی اخر شو الله تعالی فرمایي دا دې لپاره ټیسټ دی چې دې عقل اپلای کړي کله خبر مانی چې واقعي بای الله وای دا کار شوی دی پیغمبر وای دا کار شوی نو دوی بس عقل ورته متوجه کړ یو شپکې دغه مدینه ته ورسېږي د مدینه نه کوفه په لار ده د کوفه نه په نابلس لار د نابلس نه بیت المقدس ته لار هلته امامتو کو پیغمبران ته هلته نه بیا یو اسمان ته بیا دویم اسمان ته بیا دریم څلورم پنځم شپږم اووم بیا د اوو نه بعد لاړو تر الله ماشاء الله بیا واپس راغی بیا میټنګ وکړو بیا واپس راغی هم په دغه یو شپه کې الله تعالی فرمایي چې دا سین چې ما تا ته کوم خولې دی دا لوی ټیسټ دی د خلکو لپاره صحیح هغه دی وجه ابوبکر رضی الله تعالی صدیق ویل شي صحیح ابو جهل هغه پیغمبر علیه الصلاه والسلام له سهار یو ځای مخې له ورغی نو ورته حل من جدید یا محمد خو شیطان سره پیغمبر علیه السلام ته څه نوې خبر شته که نشته او فن او ډرامه کوله پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته یقینا شته وی هغه څه په بیګا مې داسې واقع و صحیح ابو جهل ورته اړ یو شو دا ته لکه مونږه وو ته دې کوم نشي ورته دا خبرې دا خو ویش سره نه کوي ها او د خوب کې د ویش کې مونږ وو دا چې کوم سره دا خبره وکي چې عام طور په عقل کې نه راځي نو مونږ دا چې اجي غني ته باندې سلام ته ونه دا چې او خدای دا جوړ د خوب دی ها جوړ د خوب د خوب خبرې کوي پیغمبر علیه السلام ورته یقینا مې ګوره که زه خلک راغون کوم نه ته به وکي ولنه ریالیټي او فیکټ کې څه شرم دی چې یو ته کوم له لستم کول شي چې لست ته کوم له ضرورتم کول شي ته ګره خو په فکر باندې سره شرم په نماز دی اخو لیاله چې به شي پړ صحیح نو وچ هپن او تاریخ کی جس شي دی نو کوز مون ته سو کوي چې بای دا اسلامي تاریخ بدل کې اندره بدلو لګي ها اخو تاریخ کې وچ هپن صحیح نو تاریخ کو سو کې بدلو لګي صحیح دا د مون جرنل خو نور ارته چې خبر نه وړي رکی پر نه بل دی وړي قیمتي خبره کوي به چې کوم خلک د تاریخ د جیوګرافي د لټریچر نو واقف نه هغه باید چې پاره ټیکټ ځان انوال لیکي ما دا لري چې متي خبره کړی دا اصل کې خبره به ریسټارټ ده خبره ځان دا ریسټارټ ده چې څوک هیستوري نه خبر نه د جیوګرافي نه خبر نه او د لټریچر نه خبر نه هغه سیاست کې څه نه اخلي د دې وجه ساينټیست کې هم خلک اې کې سیاست کې ناکام دي دا ساينس او ټیکنالوژي ولا خلک دي به سیاست کې ناکام ځکه دا نه هیستوري باندې پوي نہ پہ جیوگرافی پوئے گی ہاں اور نہ پہ لٹریچر والے پوئے گی بھائی ذوق رشتہ اور سیاست نہ بیس تک ادری شیم نری نہ ملائم ناکام نہیں ملائم کو بریوا شیو لری ملائم بریوا شیو لری ابھی ناکام نہ دی آئے کو چونکہ دنیا سیاست پر سیکولرزم بارے مبنی دے ہاں دنیا سیاست پر سیکولرزم بارے مبنی دے نہ تو کوئی ٹٹ کروان دے اگر ٹٹ کی جو سن چاہ کر قوت جاتی نقابہ کامیابی اول بنا کامی ندی تر اگئی دا غید عدم اپروچ ناکامی نه شي ویلې دا عدم اده کاونټر کې دوه ناکامی ده څه ناکامی ده د کاونټر کې دوه ناکامی ده جغرافي او درې مده بیا و ما جعل الرؤيا التي زګی تاسو هیڅ نه خبر نو څنګه به معاملات ټکې کې چې جغرافي نه خبر دی ورلای باندې خبر نه څنګه به دې ځکه کې صحیح ده چه دیوری لائن وایده کل ختم شو فاکڑی استاس استاس پٹا پٹا استاس پتا استاس ربانی دیوری لائن بانی دیوری سائن کرده دینا ختم شو خود با سرحاد افغانستان بوسی او کیا ہوئے ہاں سیگا ما خطر ہوئی دی جاری وچموش تاوش وقتی نمو وزو خلاس و دیر از ما خط کس رات ہو گزا ایت سنگ سنگ وما جعلنا الرؤيا التي او ندگر ظلمنگا الرؤيا التي سين آغارناكا كمو خود لیتا تا إلا فتنة للناس مگر دایا و تست و ابتلا و آزمائشت خلق دا پارا و شجرة الملغونة او ندگر ظلم ہوگا آغا شجرا آغا ونا الملغونتا چی لعنتی دی خوالون کی داغے ونا لعنتی ندہ چی سو کی خوری اغا لعنتی آن دی کافران سو کافران
والشجرة الملعونة أونا الملعونة چه ملعون دے آل دے في القرآن امون ذکر کرے دا قرآن کے ندام یو ٹیسٹ دے اللہ تعالیٰ فرمائی چه دا سین دا معراج دا سے ٹیسٹ دے لکا شجرة دا زقوم چی او ٹیسٹ دے انسانان دا پارا دیلتا ہوں بہت تلے اپلائی کئی چه کل قرآن کریم ہوئی چه انہا شجرة تنبت فی اصل الجحیم تلعوها کأنه رؤوس الشیاطین اللہ تعالیٰ فرمائے چھے دار زقوم ونا دا یا ونا دا تنبت فی اصل الجحیم چھے دارا ضرغنی کی دی جہنم پا میس کی دی جہنم پا میس کی نو دی عقل افلائی جہنم دیکھ ہوئی چھے 24/7 چھے حال تا اور بلی گی نو چھے اور بلی گی نو ونا پا کس سنگا را ضرغنی کی چھے اور بلی گی نو ونا پا کس سنگا را ضرغنی کی اللہ تعالیٰ فرمائے دی عقل افلائی گا خبر دی قرآن ونا منو دی فیر شو دی ناکام شو بری ٹیسٹ دی صحیح نو آغم دی پارے یو ٹیسٹ دی او دا سین دی معراج دا دی پارے یو بل ٹیسٹ زوی صفات آیت نمبر 10 پہ تلے والا اذالک خیر آیا دا جنت و باغات خیر دا بہتر دی نزلن د مل مسیا پہ اعتبار پیدا مکو ام شجرت الزقوم یا ونت زقوم بہتر دا الا جعلنا منگرزول دا ونت زقوم فتنتن امارا لفظ ہوئے فتنتن تیسٹ و ٹرائل ظالمین دا ظالمان دا پارا سنگا تیسٹ دے انہا شجرتن زکدا یون دا تخرج چراو جی رزرگنی جی فی اصل الجحیم پوسد جاننو چی طلعہا میویر دے فروٹ دے کانہو رؤوس الشیاطین دادا سے دے لکل سپو سرنا دا شیطان سر چاہ دے دس سرنا شیاطین اس بوتا ہوئے نو دا سپے دا منکر شے دے جسو کی دا خلق کولئی دا غیب پنیزبانیم دا خشے ندے اگر سوک لگیا دی اب دا سپو سے کئی تا خدا سے کئی گانا کئی گانا کئی او بعد دا زان سرا اکل ایو مخ کل بل مخ خو فطرتن دا غیب پا فطرت کے ہم دا سپو نفرت پروت پے دا دیو جی چکل چاہتا غصہ شی یا چاہتا غصہ شی ایس نا بیچ اس دا دا آگا فطری نفرت اظہار دے صحیح شو ہاں اس پوت شیاطین نے ویل شو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمائل چھ کہ خلق د سپو عبادت تقول ورشپین گو چھ گو اوسم کئی ورشپین گو نو انسان خود مختلف سیدن عبادت کئی د سنیک عبادت کئی د سنیک شکل جوڑ کئی دا غی عبادت کئی ہاں د من کی دا غی عبادت کئی ہنومان کی کئی ہاں د غوا دا غی عبادت کئی د لائن د مزری داغی عبادت دا مختلف شئی نے عبادت کی دا مختلف شئی نے عبادت نو داغ داغی عبادت بلکہ دا خپری دا دا داغی عبادت کی دا جو کڑی ارد عبادت کی ذکر چیزائی پا ذہن کی دا دی چھے کم شئی سائستی کم شئی لوڑ گی کم شئی شائننگ گی یا کم شئی پاورفل گی یا وسکازیو ڈیت وسکازیو ڈیت دا مختلف کوالیٹی چھے کم کوالیٹی پا مخلوق کی موجودی اغیر خدای جو ذکر چی غیر وی دا دا خدای یو قوت پا دکی سرایت کرلے لیوان توب دے کسنگا ہدایت دا خدای لاس کرلے گی نزور ٹیلنٹ کے خلق پاکی موجود دی آئی ٹی ٹول دائی کنٹرول کرلے موجود دو چھوز آئی ٹی سے کنٹرول کرلے اگر دا شیر میں کچھ پرانتے دی اللہ حافظ دا خرچ خدای دا شرم نسا دائی صحیح ادم مہم زمږه شیخ صاحب رحم الله وی ودا نو خټول دا او باد دې ودا وړل دې جنکار دې شیخ صاحب دا ته ودا وړل دې جنکار دې نه دا کول پوښي ګر او کنه ګور ته اشاره ته پوېږي العاقل تفیه الاشاره عربو عاقل من سره او په اشاره پوېږي غلش دغه په خاطر کوي ها او دا څه خبره زماني کړ زمون په وطن کې اوسړ یو ها دا غزوی اغزوی سلی ونه غو نو خو یې کې اوزیو انا غلې واده وک چې وک واده ولا وک اخ چا ولا لور وک په پیسې دار کړو او جایداد ما یاد چې نو چا ورته وې
دا سړی چې ځان دې په مختک آدم په مختک او هغه لیونه سړی دې اپتی باندې سکوي فلان فلان سمای کور ته ویننا تا کار چې دې چې ما سکول نه لیدلې صحیح نه استاد سره ورسته ته دې اپتی څه دا څنګه څنګه هغه دې پوهه سره ها ساينټیست نو اسپوتا اسپوتا با عبادت با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی خلکو ربا نفرت پیدا کو دے یوشینا مداغیر قتل عام حکم بے ہوکا دکا خلکو با قبرو کا سجدی کولے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پابندی ہو لگولے قبرو تا من رئی حرام بی قبرو تا من رئی دا حرام بی نو چی دا خلکو ذہن سازیو شو بلکل ذہن کی دارا چی قبرو تا بلکل ناجائز دیو خلکو بلکل ستاک رو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوش جو ذہن جوڑ شو نو بے اوے کنتو نحیتکم عن زیارت القبور ما تاسو منه کړی وای د قبر د تلونا الا فزوروها اس لشی فانها تذكر موتاکم دا تاسو تاسو مرګ را یادې دا تاسو خو ما منه کړی زکه وای چې تاسو بتلی اوسبم کو سجدی بم کولی نو اس دې د سپو ما عبادت کو عرب ولا د سپو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د قتل عام حکم کو شپې مړ کړی صحیح نو صحابه شروع شو سپو پسې دا غي په ذهن کې دا اچول چې دې خدای او مشکل کو شاس څنګه کې دې چې د ما د مړول نظام نشي بچ کولې نو نمبر اول خدا هغه بے بسی څه شي بے بسی بے طاقتی چې دا کم مایه دې دستي ځان نشي پروتک کولې چې مونږ یې مړو او نمبر دې چې دې په ذهن کې دا غي نفرت پیدا شي ترې سپو ځکه عبادت خو محبت کې په نفرت کې محبت کی چه نفرت پیدا نو چه نفرت پیدا شد نام اس کونا خوستل دیر واز ون ٹائپ آف سپی تور پتی در بانی زول تاکی بو کتلی مو دی افچاد کشمائی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اقتل الاسود البہین زن نقطتین اس نور سپی معاف کئی صرف تور سپی دا بے پاور فل گارڈ گنا دا بے سگنا دا پاور فل گارڈ دے نو یہ اقتل الاسود البہین زن نقطتین اس اقتل تور چار کشمائی چیزی در بانی زن نقطی وی اغم ڈوئی اغه مړ وای نو چې هغه سمودا دینه مړولو عمل شروع کو او دا هغه نام نفرت پیدا شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او سٹاپ کړي او نو دا غسمو متعلق پیغمبر ویلي اقتل الاسود البهیم زنو فن نو شیطان دغه شیطان ان افنس چې دا ګمراهي سبب جوړ دی دا د شرک سبب جوړ دی نو سپوت پیغمبر صلی الله علیه وسلم شیطان په دې معنا ویلي دی الله تعالی په هغه اصطلاح د لفظ شیاطین استعمال خبر ده ان کړه اوس چا نو سپه تاسو ته جایز دي لاروا خو نه دي درې کیس مستی دا جائز دی سو کسما درې کسما یو چې کور په صحرا کې نو له چوکیداری لپاره صحیح او دین د دې مواشو سره خلک سپې ساتي چوپانان چې دي اې د مواشو لپاره او دریم د شکار لپاره نو بس د ادریس سپی دا اگزامپل ادریس سپی دا اگزامپل خو ته باندې ساتي ځکه ته نو چوپانې او نو شکاری او نو کور په صحرا کې نو آپس بل سبکتا چو ما جعلن الرؤیا اللتی اندگر دولی مونگا الرؤیا اللتی سین آغا ارین آگا چی خود لی مویتا تا الا فتنتا للناسی مگر دا تستو ترائلو خلق دا پارا والشجرت الملغونتا او ندگر دولی مونگا ون آغا چی لانتی دی آل دے پا قرآن کے ونخوفو امونگا یرو دوی فما یزی دو خدا زمونگا تخویف او ترت نیل کریس کئی دوی ایلا تغیانا کبیرا مگر پا حیثیت دلوی سرکش و دلوی بغاوت سمرا ولی مونگ ترت ورکو دوگا دی مزید شیطانان کی گی صحیح وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَ آيَاتِكَ چُوَيْمُ فَرِشْتُوتَ اس جدول آدم چې تاسو سجدو کوي آدم ته نو ونس اگین ځکه ډېر وخت شوې دا واقع نه تیر شوې نو سجدا آدم ته حالانکه سجدا خاص رضا ته الله ته پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته صحابه وې دې کې دې یو قبیله خاصه نو د قبیله خلکو خپل سردار ته سجدې کولې نو پیغمبر علیه الصلاه ته صحابه وې فر تعظیم معنا دا وی چې خپل چی ته سجدا وشي فانت احق ان يسجد لك استحق بهتر ارجع زیات ته مونږ ته سجدې وکړو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد لا امرت النساء يسجدن لازواجهن كما دای یرت ور کوله چې انسان انسان په سجده کول شي نو ما به زنانو ته حکم کړو چې تاسو خپل خاوندانو ته سجده او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې دې شی امکان نشتا ایون ځکه الله پیغمبر هم چاته یرت نشته چې ما ته
سجده کی من بطور سجده والی چاہتا کہو اللہ تعالیٰ تا نو ولی ذکر اللہ دا حکم کرنی سجده بچاتا کہ اللہ تعالیٰ تا صحیح نو دلتا اغرول چینج دے اغرول او ذکر درول او دا قانون دا غیر سوک دے اللہ دے نو بس اللہ و توبی ویدہ سجده سوکے دی آدم تا علیہ السلام نو حسیت راز نیشتا تو چاہ ابجیکشن ستری بان ذکر دا خدای رائٹ دے خدای پار ٹائم دیں اگر رائٹ چاہ رہا ورکا آدم علیہ السلام تا صحیح شو خبرہ او زدین کرالا صحیح او زدین مدہ چہ دا سجدہ دیتا سجدہ دا تعظیم بوئی دا سجدہ دا عبارت ندہ دیتا سجدہ دا تعظیم بوئی سجدہ دا عبارت ندہ نو سجدہ دا تعظیم پا سابق امتنوں کی جائز ہوا سابق امتنوں کی جائز ہوا سجدہ دا عبارت حرام ہوا دا ابتدان لیکن سجدہ دا عبارت کی حوال چاہتا کی اللہ تعالی ہر چیز زمون کا دن دے فدی کہ نہ سجدہ دے عبادت سے نہ اللہ نہ اعلی بل چاہتا نہ سجدہ تعظیم چاہتا کیسے سجدہ تلاوت تک اللہ حکم کہ گن سجدہ ہو گئی ان تب دغل یعنی قطول ایتنا سجدہ تلاوت کو انت حکم دے سجدہ نو بس جو سنگ حکم شو نو تا فورن لاڑے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ يَا كَاچُوے مُنْ فَرِشْتُو تَا اُسْجُدُو لِآدَم چِتَا سَجْدَو كَي آدَم تَا فَسَجَدُو دِتُو لِسَجْدَو كَا إِلَّا إِبْلِيس مَجَرْ إِبْلِيس نَو كَا قَالَ اُوِي شَيْطَان أَسْجُدُو آیا ز سجدو کرن لِمَنْ آنگ چاہتا خلقتا چِتَا پیدا کرے تُوِنَن لَخَتِنَا تُوِنَن دخطنا قال ارايتك الذي ارايتك هذا الذي الله تعالى وتوي ارايتك تازانت قتلي ارايتك معنا ها تازانت قتلي ها قال ارى انا ده شيطان قال ارايتك شيطان وي ارايتك تازانت قتلي قردورا لا خدای توي ارائیتکا هذا الذي کرمتا لیا دا آدم چتاول پریارٹی ورکڑے زما مقابلہ کی عزت تی ورکڑے دے کرامت تی ورکڑے زما مقابلہ کی لئن اخرتنی کتا ماتا وقت راکو مؤخر بکلو مانا کتا مانا وقت راکو الى یوم القیامت ترواز دا قیامت لا اختنکن لذریتہو نو زب یقینا یہ قبر احتناق دیتا ہوئی کم سرکش حیوان چی دی پودا کی ورطا کڑائی یا پڑے چی پیزوان ہوئی ورطا تا تو کم وائل لا اختنکن لازو پیزوان دی کوم ذریتا و اولاد دے آدم پیزوان دی کوم بے ما بولا پودا کی دا سی کڑائی چولی چاہر اوپا نظر ملا دی خورا روان بھوما پسی زکا چی کم حیوان دیروں جو رو رو سرکشی یہ چی دا پودا رسولے کے کڑا پکوا چے بس راکھے جو معشوم امزان پس راکھی تو بسر پسی روانی غټ غویا پس روان صحیح بلکہ غټ غویا پس کې هغه یو مهار صحیح سلو خان ورته روان یو غلط ده لا باندې هغه چې نفسیاتي تور هغه اوخ اپ دې پوښې وي چې زر دې شي نه ځان نشم خلاصولې حالانکه که دغه نفسیاتي اثر دې ولا ختم کو او که داسې د کرای مړای و ما ته کیه تور لره و نه پایې ده خو نفسیاتي تور تر لري څنګه تر لري نفسیاتي تور یعنی د وخت چتا له تا چاره په نفسیاتو کې دا واجب چې ته تلې ځان نشې خلاصولې صحیح نو هغه حرکت هم کوي ته تلې ځان نشې خلاصولې دا کوم خلک چې په دې غلامۍ کې جس شي هغه حرکت څه کوي چې باندې نفسیاتي اثر شي اي وای ځان خلاصولې اسه هم نشو لیا دا اسه ځان نمړو اسه ځان نمړو او چا باندې چې دغه نفسیاتي کیفیت نه دي شي هغه باندې څه کوم ډول نه وي ګلو صحیح اي وای شی او ترا څګه چې غي دغه نفسیاتي اثر قبول کړی دی دغه نفسیاتي اثر می قبول کړی اې چې نفسیاتي اثر قبول کړی بس ایو ته یې ځان نه وړو او کله په هاي شي صحیح دغه شیخ رحمت الله علیه فرمایل وی هاتی ته وګوره سور غټ هاتی وی وی کته قوت باندې نو چې دا ټول زمون کله ور پورې ونه کړی نه راټینګ دی نه کی هاتی ته کټینګ وره شي ها په دوی دنیا راټینګ ولدي صحیح وی وګوره هغه یو ما وجوګنه پړې ورتا چولې نفسیاتي تور نفسیاتی تو هغه هپناټایز کړی دی چې تر دې رسای نه ځان نشي خلاصولې نو دا هغه هپناټایز کې دوه وجه هغه حرکت هم نه کوي نو جوړ کوي چې ځان خلاص کی صحیح ها او موږ په دا هپناټایز کړی
لاخت نکلن ذریت اوزب پیزوان دکوم اولاد دو الا قلیلا مگر دیر لگنا یعنی دیر لگ بمانا بچی مجارتی وہاں پسی روان ہے واقعی دا پسی دا نو نا بس بلی ورکی دی اگر طول رو پسی روان دی ادا منکر چی بلی ورکی دی منکر مجارتی اگر پسی روان دا عملا نو پریکٹکلی منکر چا پسی روان اللہ پسی محمد رسول اللہ پسی صلی اللہ علیہ وسلم عملا خو منکر مو پسی روان دی نو لدی وجہ غوی الا قلیلا but only a few of them a few of them قال اوی اللہ تعالی اذهب ذا فمن تبعك چاچ فالو کرت من هم دد انسانانونا فإن جهنم نيقينا جهنم جزاؤكم بدل استاسو دا جزاء موفورا كاملا مكملا بدلا ستاسو لبسو ریوارد برکو جهنم واستفزز من استطاعت منهم استفزاز چی یو سڑی تا دا سی شیر روڑ گوڑ کے چی دوکا ورہ ورکی دا سی شیر ورہ روڑ گوڑ کے تسول کی خطا ہے باسی واستفزز نو لغوی معنی ہے دا اتختوا لغوی معنی ہے دا زان سر اتا اغوا کردن او فارسی کسو ہوئی اغوا کردن واستفزز او تختوا من آسو کستا تا چستا وستے و طاقت دلے من ان دے انسانا مسنگ بے تختی بے سوت کا پا آواز پل بانے بے سوت کا پا آواز بل باندے ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وہو صوت المزامیر دا موسیقی آواز نہ دی دا موسیقی آواز نہ ابن مسعود سے بلیار شیطان آواز دے پتی بانے خلق کے ہوا کئی دال دوری کا سیف اللہ خانہ تو خوابرے کرے کرے لگ لگ خان پیا لیکن سنت نہ جائز رہا سنت کے ثواب کی جی وصل میں نشہ اور پسید آگا چولہ کا فرض تھی چولہ کا فرض تھا وَاسْتَفْزِزْ مَنْ اِسْتَتَاتَ مِنْهُمْ اَوْ تَخْتَوَا مَنْ آسُو كِسْتَتَاتَا چِسْتَاوَسْتِ مِنْهُمْ دُدُوِنَا بِسَوْتِكَا پَاوَاسْ بَلْبَانِ وَعَجْلِبْ عَلِهِمْ عَرَاكَشْكَ دُوِبَانِ عَرَاكَشْكَ دُوِ وَعَجْلِبْ عَلِهِمْ جَلَبْ وَاچَوَ دُوِبَانِ یعنی رَاكَشْكَ دُوِ وَعَجْلِبْ عَلِهِمْ عَرَاكَشْكَ دُوِ بخیلکا پسوروخ پلو ورجلکا اپا پیادخ پلو نو دو کسما آرمی بھی یو سورا آرمی او یو پیادہ آرمی نو اللہ تعالیٰ ورطوئے چھ پہ ہر ممکن طریقہ بانے لگیا یو دیا کشکوا لیکن تاک ٹیسٹ لے وعجلب غلیم را کشکو دے بخیلکا پسوروخ پلو ورجلکا اپا پیادخ پلو وشارکهم او دی سر پارٹنر کے گا فی الاموال پا مالونو کے والاولاد اولاد کے نو پا مال کے اور سر پارٹنر کے گا ورطوایا دا کم ازی بلا شوگستا کم افری ویزی پیندرس نسلامت نزی نو بس وشارکم فی الاموال 15 ورطا خایا سکتا ورطا 15 ورطا خایا نگی کسی نو تنسوا ویتاوو دا شے صحیح ماں سے خبر کو نا پھر عزت لم کسین ہوتا ڈرتے ہو خود گیری والا سڑے ہو خود گیری والا سڑے ہو انو یہ دادا کم دائے گا پایا میں کر دائے گا گیم لیں سے دائیں صحیح انو یہ انتا کہ اس سادر واشو آوے من سے کہو من سے کہو انو یہ ماں باور سوئے چھے نمو دلتا پر دغا کارنر کے وقت دمخی تو یہ خلق تیری گی میں نے کہا رفیشے کہ کوارٹرہ چوڑے سو گے تاؤ نکی اس نے کہا جیک پاٹا ہو دی اچھا پر چاہتا ہو دی خرکم دے رہی با دیتا وَعَجْلِ بَحَلِ مَرَا کَشْكَدِ بِخَيْلِكَا پَسْوَرُوخ پَلُو وَرَجِلِكَا پَپَيَدَخْ پَلُو وَشَارِكُو اپارٹنر کے گا دوی سرا فِلَمْ وَالِ مَادُنُو کے نو پا غلط زائت لگوا وَالْاولَادِ اپا اولاد کے نو اولاد دولا بتحذیب کوا اولاد دولا سکوا ادا ټول نه لوی خساره ده کسړې دې یې نیر شي او اولاد زای شي نو هی ګاټ نثینګ هی ګینډ نثینګ هی لاست ایوریثینګ واعدهم اواده کو دوی سره و ما ی سوادی ور سره کو چې هنوز دلی دور است لا ډیر وخت سړیا زبرکی کې و بیا رستو نیکیو بیا کې رستو وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ أَوْ وَعَدَنَ كَيْدُهُ إِذَا الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا مَجَرَّدُ دُوكِ
ان عبادی تاکی سر بندگان زما لے سلک علیم سلطان نشترستا غیبان سلطان اس قدرت اس قوت وکفا بربک وکیلا اکافر پروردگار تا to dispose of the affair of someone. Do you have to hand over yourself to Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ta'ala ista wakil kafir ya wakil pa maana ista mamalat tur sahi او کله وستا معاملات الله صحیح کې چې تم ځان الله ته حواله کړې نو ته ځان الله ته نه حواله کړې او ته قضا دې معاملات سم کړې نغو ایستا خو لا په ما نه عقیده نشته ته ځان نه حواله کړې ما ته نه وویل معاملات سم کړې ربکم الذی رب تاسو هغه دی یزجی لکم الفلکا چې هغه یزجی لکم الفلکا چې چلوي ستاسو لپاره الفلکا شپ کشتۍ فی البحر سمندر کې لتبتغوا من فضله چه تاسو اولتوئے اطلب کئی من فضل فضل دا اللہ تعالی تجارت سر انہو کان بکم رحیم تاکی سر دا اللہ تعالی دے تاسو بان رحم کون کے وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ او کلکی اولسی تاس تا الضُّرُّ تکلیف فی البحر پسمندر کے زولا وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ ضَلَّ نُهِيرُ كِي دَاس ضَلَّ مَن تَدْعُونَ هِيرُ كِي آسو تَدْعُونَ چتا سو ورتا وازونه کوي الا ايام مگر صرف الله بي انت او ماي گاڈ وای ها يس وای او ماي گاڈ بي او ماي لارد نو وای بیکاز دے بلیو ان جیسس از گاڈ فار ایگزامپل صحیح او ہندو گیا پر بت آواز کے سو او ماي گاڈ فلما نجاكم الى البر فجكل الله نجا دركتا سلا الى البر وچتا ارستم نتاس بیا مختاو کو وكان الانسان كفورا اد انسان دیر نا شکر دے انسان دیر نا شکر افامنتم آیتا سو بے خوف شویئے اند دے خبرنا یخصف بکن چکی نئی اللہ تعالیٰ تا سبانے جانب البر یو اڑخ دوچی ان تا سوچ ترا اوت نو اس مو اللہ ایر کو اس مو د بوتانو دا بوتانو توازن شروع کل تا د اللہ نه بے خوف ہی دا اللہ تعالی تاسو باندې وچا کی عذاب نشی راوسته چې له موږ ته تصویرای کی آیا تاسو بے خوف شوی د دینا ان یخسف بكم چې اللہ تعالی کی نه تاسو باندې جان بل بر یو الف نوچی او یرسل علیکم یارا اوری تاسو باندې حاسبا دبر د اسمان ثم لا تجدو بیا بتا سنو مئی لکم دزار پل دپار وکیلا سو پروٹیکٹر بلتا وکیل کو مانا دا پروٹیکٹر ام امنتم آیات یا تاسو بے خوف شیوی اند دینا یعیدکم چی اللہ واپس کی تاسو فی حدی سمندر کے تارتن اخرى دیم کر رہا تاسو سردن خوف نیستا سکر تاسو خود تجارت رو پر سمندر روان دینا بیا بند رہی سمندر تا فیرسل علیکم اراؤلی جی اللہ تعالی تاسو باندے قاسفن قاسفن سونامی صحیح قاسفن مانا سونامی یا قاسفن مانا قطرینہ بس یا ریٹا قاس نو قاسف یو دا سے ہوا را چیار سماتا ہی نو سمندر آگا ہوا چیار سماتا ہی قاسفا من الریح یو تیز سیلائے تا سیلائے وائے سیلائے یو تیز بات پا یقرقکم او اللہ تعالیٰ غر کی تاسو بما کفرتم پاہا سبب بانے تاسو کفر کرے دے ثم لا تجدو لکم بیا تاسو نو ویزا فل پارا غلینا زمو مقابل کے بہی پدغا معامل کے طبیعا اسوک ناصر او مددگار طبیعا to follow up your case طبیعا مانا someone to follow up your case وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وصلى الله تعالى in the end he summarized it وَلَقَدْ كَرَّمْنَا يَقِينَ الْمُنْغَ دِيرِ زَتَوْ آنَرْ وَرْكَرِلِ أَوْلَادِ آدَمْتَ سنگا وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِ وَالْبَحَرِ among دوئی لَا کنٹرول ورکڑے دوئی مبارکڑی دی یعنی کنٹرول مبارکڑے وَحَمَلْنَاهُمْ دوئی لَا کنٹرول ورکڑے دی فِي الْبَرِ وَجَكِ وَالْبَحَرِ سَمَنْدَرْ كِ وَرَزَقْنَاهُمْ قَوَلْكِرِيمُ دُوئِتَا مِنَ الطَّيِّبَاتِ خُشْتَ شِدُونَ وَفَضَّلْنَاهُمْ أَفَضِيلَتْ وَرْكَرِ مُنْ دُوِلَا غَلَا كَسِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا فَدِيرْ آغَ مَخْلُوق چِمُنْ پیدا کرے تفضیلاً یو دیر نوی فضیلت نو طول مخلوق میں دوی تا سبجک کرے دے عظیم ذات تا سبجک کرے دی نو دوی تا مخلوق سبجک تے نو دوی یوز کئی اور یوٹلائز کئی دوی ما تا سبجک دی نو زمان عبادت نے کہی الحمدللہ رب العالمین
والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم الذي ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واصنع تلاوته وانا الليل وانا النهار. فالله اكبر.